السلام علیکم امید لرم چې تاسو په خیریت سره دا د سلورم کتاب د اسلامیات کتاب دی په دې کې اولنی سبق چې دی زموږ سره د ایمان او د هغې ارکان د ایمان ارکان او د ایمان متعلق به موږ نن خبرې کوو په دې کې لاولنی پیراګراف کې په دې کتاب کې وایي چې ایمان معنی او د هغې مفهوم د ایمان معنی دا ده چې یو خبره حق خبره د خپل زړه نه منل د صحیح زړه نه منل او په هغې باندې یقین ساتل دې ته ایمان وایي یعنی پاک نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مونگتا دا ایمان ارکان خود لی اللہ لاونے رکن چی دا ایمان دے اغدا اللہ پاک من ایمان ساتل دویمے نمبر پا پرشتو من ایمان ساتل دریم نمبر چی دے حق کتابونا چی نبی علیہ السلام من نازل شوی دے او حق کتابونا چی دا نبی علیہ السلام مخکی نازل شوی دی پاغی من ایمان ساتل پر رسولانو باندې د آدم علیه السلام نه والا نبی علیه السلام پورې څونه رسولان دي په هغې باندې ایمان ساتل په آخرت په ورځ باندې ایمان ساتل په دې کتاب کې دا پنځه دي ځکه چې ماشومان دي ډېر نشي ګین کولی نو د دې د وجې نه مونږه دا دلته په دې کتاب کې پنځه نازل شوي دي دې کتاب کې به دا مونږ نن شروع وکړه انشاءالله امید ساتم چې ستاسو به دا ویډیو خوښ شوي او زه به انشاءالله عز وجل دا کتاب ورته ختمومه امید ساتم چې دا به یاد هم کړي او د دې سره به الله رب کریم عمل کولو توفیق هم راکړي.